هلا نادرين السلام عليكم تاشواي زمن كلي نزمن مور وګوري د پرملو حالات او ګوري زمون د مور حالات ستي جوړ دي راشي چې تاسو ته لګونته د دې انجوای وخامه راځي ناظرین دلته یو څو تفسیر نگار دي چې غین مون انټرویو والو خرورا السلام علیکم څنګه لرورا خیر طبیعت بخره تاسو غرونو مون اورو په بهر ملکونو کې په فرانس کې دوبه کې بوزيبي کې مون دا اورو خلکونه چې پرملو زمون مور ده او د دې مور باره کې تاسو څه خیالات دي چې د اوبونه لمده ده هس خیالات منیشیت شو بدی او بو بده ملکو گوری بار لغونی تاسو تریز گیولی تا سردینا دا سردینا رور ارکن نسامو شو پا ایمان دا مور حالات چو گورم دا غسی نا دا سی رید دا طول شوٹ اڈر که دا او گوری دا اون حکمرانانو تا غصو ای دے موجود دا حکمرانانو تا خواست دے چه دا دی سحالو که دا مونگا مست دوب کلو ناظرین سمره خوشاله اوان ده د فرمولو وګورئ سم فرانس ته اسه تاسو وایئ چې زمون کلی کې سینان نشته مای نشته وګوره وروره دا رور سمره خوشاله روان دی قسم مې په خدای صرف ته کشتیو ضرورت دی چې انده جمع کوي او زمون دا لالا وګوره سمره خوشاله روان دی ملک کې ها دا بل لالا روان دی وګورئ انجوای کوي راشئ ناظرین وګوره دا ګاډ څومره خوشا جوش و خروش سره روان دی دی به پټي ناظرین خو لوغونتې به نه پټي نه نه وی پټله وی پټله په ایمان افسوس ته نو افسوس ته ما مشر کوي که نه ما مشر کوي قسم مې ده په خدای چې دومره کشتۍ او دومره جهازونه درله جوړ کړم چې دا پرابلم مې نه هوا کې ته رہ گئی او وای خبردار که چانس وي ماتا د پرملو د حکمرانان وای چې 24 غنټې باران وشي نو په 3.5 غنټو کې بوبوزي نن د دې ورځې 18 منټه نه 18 غنټې 18 منټه 18 سکنډ وشول دا به مزید بڑاویږي دا د ماشومانو سکول دی د دوه نیم سوه ورځې وشوې دی بند دی او دا زموږ دکان دی موږ چې دې کې څه نه ګټو نو څه وخورو ایماندارو چلک دکھلا جا ایک بار آجا جا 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 کلیل آجا رنو او گورای گورے حقیقت تے قسم می دے پا خودے چے بالکل حقیقت تے دلتا اس تا اوو کالو دا معشوم اوبن لگی ولی کدی کی اس تا چا معشومان ڈوبیگی نو ڈوبیگی دے کنا دا او گورا دا جس اب دکان دے دا چرگان اس تقریبا دا والس رزو نا دی پیندرا کے پراتی دی او روزانا دو چرگان مری دا دی سوک زمین وار دی زمان دا مشران مارونو دا گاڑ را روان دے یو نظارہ او گئی او پایمان رستو نا لگے ولی ټینګای پایمان وګوره تا ټینګنګ مځه لګونته دا پر ملوند څه ګب نه ده لګونته او پر ټاستان لګونته خیر لاله پایمان پټی بو وګوره دا ده لګونته سسته رستو نه تاسو اسی وای جانګیر کې مې ارزان دی راشه چې په دې ډب کې د تا په یو ډب کې ولس منا او دولس کیلو میان په یو جال کې روباسم راشه رورا زمون ضرور ضرورت ارشه ته دلی د خوشالۍ نه وګوره د خوشالۍ نه قسم دی د خوشالۍ نه وګوره بریتو کې خان دی اسی پهله کوئی غریب دا خبر اوره زماروره د دې خشته د پرملو زمون د مور بارک ستاسو خیال دی لا وګوره دا دا اوبو وګوره دا دریابو دا دومګه دغه ممبرانو قسم مې دې په خدای دی په خبر واره حقیقت وایا نن امریکا کې تا دا رونه ګوري په فرانس کې په زوبې کې په سعودي عرب کې په برتانیا کې دا ټول رونه تا ګوري ته دای ته حقیقت وایي د پرملو چې سستا خیالات دي وایا شرمېږه ما یریږه ما او صاف والا قانون د سره دی او دې سره خدای نه یریږي زه خدای دې په دې ډب کې ډوب کا سید علی د سیل څه ضرورت دی زه خدای به دې دغې خواوشا کې ډوبکي دلته موږ هسې مغه هغه سوی امپورټډ جال لګولی دی رڼو دا زموږ د پرملو حالات دی وګوره قسم مې دې په خدای اوبه هم نه لګي دا زموږ رونه یو بوټان بچ کوي یو بل ډېره ښه قرباني دې ورکړه ورې زنده باد دا وګوره رڼو پیسې هم بندو او سهولت هم اوچتو دا ګاډه وګوره
مالک ولا دیگه اور کایو دے رست نہ دمرا بادلی قسم می دی په خدای ری نکی گیډو وای دا پر ملو دمرا کیپیٹل اوچات شهر دے تا وګور رونو دا نیمه ناظرین دی وګورا اوس پی درنګ لا کچا کی مسنګ کړو زما رونو لګون ته خو رحم کوي کنه وای اخر کله د کله تی تا کله وای قسم می دی په خدای خلق اس بار مکسیکو فرانس جرمنی د جی بیچونو لا دا وګره بیچته پای غاړه کی نه ولی ماما نه پټی دا وګره ها د خفګان پټیم نه واپس شو دې کلی نه پیمان کړو شي د ګانډوړو نه کیږي رورنو زمنګ بته سړو وشي او رې دا زمه ته په خدای دلته انسانان تر تر کاین نو د رکشو سم جان لچ تر تر نو کې رورا خبر آ رہا دا زمنګ رور د عرفان خبر آ رہا دا زمنګ رور عرفان دی قسم می دی په خدای دا به سکی کی یار نن یو سړې مونږ سکه ګاټ نه دی راغلی د دې سیلاب په متعلق السلام علیکم نما رونو بایگانو کې شرانه می شرانو خندو میندو دا پروگرام څوک ګورای دا وګوره دا مونږ خشته کلی دی پر ملو نه دا د مونږ مور نه دا د مونږ خورونږ ده اوس اور بله خبره دا وروره زما ساره نه مونږ ناست یو مچ نه راځي کلي کو د سړي زوی نشته کارګرانو له 22000 تنخواه ورکولې دا به مونږ چېرته نه راړو وروره زما لګونې ګزاره وکړي بهر ملکونو کې کم زما مسافر رونه یې وروره سه امداد ده نه کیږي څه کیږي د پرمولو له راواستوئ د افضل په ذریعه راواستوئ دا اوسه که بهر څه وي دا لارې وګورئ دا ډکې شي په خدای یقینو کا ټک منه دی کړی نن دغه شان ناست یو یو ټکه نشته اور دا رحمت راورېږي مونږ دا دعا کوو الله نه یا الله دا باران دلته کوم کېو نو جمعې پره دې مو کو ځکه جمعې له خو باران کوی ما دا خرچه اوس وګوره رونو دا خرچه وګوره یار دا به چېرته نه راځي یار نن مونږ دیاړي د روپۍ نه ده لګولې دا لالا د خوشي نه دا لالا د خوشي نه اوس پیمان په چاړه د بل سپي مونږ ته وردانګي دا زمونږ رور ګوره دغه د اکرام بای دی وګوره پیمان وګوره پی آی اے نیم اوبو کې دی او نیم بهار دی دی چې ته راډي را رسېدو قسم د ډېر مشکلاتو کې راورسېدو یاره پیمان ته بیا لا ووایا چې پر ملو زمنګ مور ده آ فرین شه او پتا شه ملته ایک بریک کے بعد دا چای او شو کوس کی زما رونو دا وګوره دا چای ولا ماما دی قسم می دی په خدای دا د شلو په چای راړه خوړ نه یو پاک مولا خبر دی مال رورا ورکه واچو ماما ته مو اچو کاکا ته مو اچو رور ته مو اچو وسپد الله سا ها وای واچو کاکا له موچو ماما له موچو پپو له موچو زمون دي مور له موچو السلام علیکم مایک مایک شاجی کاکا څنګه حال خیو دا وګوره کنیار د دی ابو سالا تستا د دکان څنګه نن سو دنده دې کړی دا دکان بند نه نن بند نه نن دا وګوره یارا افسوس خبره ده دا ځکه بند چې دلته اوس مونږ د بلټ پروف جاکټې پکار دي کشتۍ پکار دي دا وګوره زمونږ د یو سی صدر روان د جنت ګل احمد خان صاحب مالې ودم هر وبا چې نسوارا سمپاتي دي زما بار نورونو تاسو ته زما یو درخواست ټول عمر م فندونه جمع کړو کیتی کاتی کی مخکې رستو کوي دا سی وکي یو یو جیکټ کمر واسطو نستاسو بډیره شکریہ دا اللہ پامان